هلمندو ما د خې راتونکو لپاره چې درس می ویلې هلمندو ما د خې راتونکو لپاره چې ورزش می وک او لکه څنګه چې تاسو شایداني د ورزش په ذریعہ باندې د افغانستان نور ورزشکارانو په څنګه د کرکټ لوبغاړو هم د نړۍ په ګډ ګډ کې د افغانستان بیرغ ورپا او په دغه اوسنۍ حالات چې په افغانستان کې وینم دغه لپاره هم زه پوره امید یم چې ان شاء الله چې د یو ورځ برزي چې افغانستان به دغه څنګه څه بدبختیانه چې وزدي دغه بدبختیانو نه به هم خلاصيږي نو زه ان شاء الله پوره امید یم چې د افغانستان راتلونکي به هم د تاسو د ځوانانو د خو کارونو په وجه باندې د نړۍ په ګډ ګډ کې په خو الفاظو باندې ولیکل شي د ما د افغانستان ټول ځوانانو نو څخه په کلکه سره دغه غوښتنه ده چې په مشترکه او یو ځای سره د افغانستان د ښې راتلونکي لپاره سره غږ وچلو.